بل پلو د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر زلمی رسول په واشنگتن کې د امریکا د بهرنیو چارو له وزیر سره وکتل او دواړو د افغانستان او امریکا ترمنځ د ستراتیژیکو همکاریو د سند د پلي کېدو په اړه خبرې وکړې. د نور تفصیل لپاره زما همکاره برېښنا عمرخیله موږ سره په پروګرام کې ده. برېښنا، د دغې لیدنې هدف نور تفصیل کا لیدونکو ته تشریح کړئ. امریکا او افغانستان د هغې ستراتیژیک موافقې له مخې چې افغانستان د امریکا غیر ناتو تر ټولو لوی ملګری هیواد دی، خپل دوه اړخیز کمیسیون پیل کړ چې د سږکال په لومړیو میاشتو کې لاسلیک شوی و. د دې خبرو د پرمخ بیولو دپاره د امریکا د بهرنیو چارو وزیر هیلری کلنټن د افغانستان او پاکستان لپاره د امریکا ځانګړی مرستیال استازی جیمز وارلیک معرفي کړ او د افغانستان د خبرو مشري په امریکا کې د افغانستان سفیر اکلیل حکیمی وسپارل شو. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر هیلری کلنټن د چهارشنبې په ورځ د یو خبري کنفرانس په ترڅ کې وویل چې امریکا به د یوې روښانه راتلونکې لپاره د افغان حکومت سره خپلې مرستې جاري وساتي. په تیرو څو میاشتو کې یو څه خنډونه موجود وو او په راتلونکو کې هم ګرانې شپې ورځې په مخ کې دي، خو د افغانستان د خلکو دپاره د یوې خوندي او مسؤونه راتلونکې د جوړولو دپاره ژمن دي او موږ په ګډه داسې پرمختګونه کړي دي چې اکثرا د پامه غورځول شوي. میرمن کلنټن وویل په افغانستان کې د ښځو د حقوقو، مطبوعاتو او بنسټیزو ادارو د جوړولو په برخه کې پرمختګ شوی او هیله لري چې په افغانستان کې د مثبتو لاسته راوړنو په هکله هم نظریې وړاندې شي. زه هیله لرم چې د دې دوه اړخیز کمیسیون خبرې اترې به په افغانستان کې د مثبتو لاسته راوړنو د خپرېدو په برخه کې مرسته وکړي چې د هغوی د هڅو او ټینګې ارادې له برکته ده چې افغانانو په تېره لسیزه کې لیدلي. د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر زلمی رسول بیا وویل د هغه هیواد د سولې په لور تګ ته ژمن دی او ژمنه یې وکړه چې د افغانستان حکومت د راتلونکي شفافه او آزاده انتخاباتو دپاره چمتووالی نیسي. موږ به د سولې پروسه په قوت سره تعقیب کړو. دا د افغانانو حق دی او په افغانستان کې د تشدد د پای ته رسولو لپاره تر ټولو غوره لار ده. موږ د افغانستان د ثبات دپاره د راتلونکو انتخاباتو په اهمیت باندې خبر یو. د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر زیاته کړه که څه هم دغه هیواد د امنیت په برخه کې پرمختګ کړی، خو د ملګرو هیوادو او په تېره بیا د امریکا ملاتړ باندې حساب کوي. په داسې حال کې چې موږ د بشر د حقوقو په برخه کې د سولې دپاره سیمه ییزو همکاریو د خپلو بشري او ملي زیرمو د پرمختګ اداري فساد په وړاندې مبارزې ته ښه حکومتدارۍ، عامه روغتیا، ښوونې او روزنې او د ترهګرۍ په وړاندې مبارزې ته دوام ورکوو، د خپل تر ټولو لوی او مهم ملګري هیواد امریکا د دوامداره ملاتړ باندې حساب کوو. امریکا او ناتو په تدریجي ډول د افغانستان امنیتي دندې په دې موخه افغان امنیتي ځواکونو ته سپاري چې د کال 2014 نه وروسته افغان ځواکونه د ټول افغانستان امنیت په لاس کې ونیسي. په پای کې دوه اړخیز کمیسیون یوه ګډه اعلامیه خپره کړه چې په کې دواړه هیوادونه په دې بیا ټینګار وکړ چې د یوې سوله ییز او نیکمرغه افغانستان د جوړولو او د سیمه ییز ابتکار د پیاوړي کولو دپاره خپلو ژمنو ته دوام ورکوي. امریکا او افغانستان په افغانستان کې د امنیت د سپارلو په برخه کې د شویو پرمختګونو هرکلی وکړ او خلک د هیواد 15% کې خلک په هغو سیمو کې ژوند کوي چې امنیت د افغان ملي امنیتي ځواکونو په لاس کې دی. مننه تاسو نه. په هغه غونډه کې بل پلو چې د جان هاپکنز د پوهنتون لخوا ترتیب شوې وه، د بهرنیو چارو د وزیر مرستیال جاوید لودین د افغانستان په هغې مهمې ونډې خبرې وکړې چې د جنوبي او مرکزي آسیا په اقتصادي پرمختګ کې یې درلودلی شي. ښاغلي لودین په دې ټینګار درلود چې افغانستان د مرکزي او جنوبي آسیا په زړه کې موقعیت لري، نو له دې قبله د سیمه ییزو هیوادونو ترمنځ د سوداګرۍ دپاره د ترانزیت مهم رول لوبولی شي. د دې پوښتنې په ځواب کې چې افغانستان د امریکا څخه د پاکستان سره په دې لړ کې څه ډول رول د لوبولو تمه درلودای شي، هغه په ځواب کې وویل چې له امریکا څخه د پاکستان او افغانستان ترمنځ د سولې او مصالحې په برخه کې د مرستې تمه لري. موږ د سولې د بهیر ملاتړ کوو، په دې کې هیڅ شک نشته، خو دا بهیر د امریکا د ملاتړ نه پرته کومه غوره او ګټوره پایله نشي درلودی. دوهم دا چې افغانستان او پاکستان دواړه د امریکا سره ژورې خو کړکېچنې اړیکې لري، نو د سولې د بهیر په شان د خورا مهم ماموریت په برخه کې دا زموږ دپاره ارزښت لري چې متحده ایالات په خپلې خوا کې ولرو. همدا مسله په غونډه کې د ټولو ښکېلو ګډونوالو اصلي هدف هم دی.
ښاغلي لودین ویل هیلمن دی چې افغانستان وکړی چې د پاکستان سره د خبرو او مذاکراتو له لارې خپلې همکارۍ زیاتې کړي تر څو په هغه هیواد او سیمه کې د تلپاتې سولې دپاره لاره پرانستل شي.